السلام علیکم ګران دوستانو، زه یم ابرار او تاسو ګورئ ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل. ګران دوستانو، نن زموږ د یوټیوب د کورس ومه ویډیو ده. زه تاسو په نننۍ ویډیو کې دروخم چې تاسو څنګه کولی شئ خپل یوټیوب چینل لپاره پروفیشنل لوګو جوړ کړئ. صحیح ده دوستانو، پروفیشنل لوګو لوګو څه ته وایي؟ پرې باندې یوټیوب باندې چې کوم دا تصویر لګېدل دې ته لوګو وایي. ما په خپل تصویر لګول زه تاسو ته په نننۍ ویډیو کې دروخم چې تاسو څنګه کولی شئ خپل یوټیوب چینل لپاره پروفیشنل لوګو جوړ کړئ. دوستانو، تاسو به تاسو ویډیو پورا ګورئ. که تاسو را چینل سبسکرایب کړئ نو چینل سبسکرایب کړئ، घंटी निशान باندې کلیک وکړئ، فعال باندې ورسره لازمي کلیک وکړئ. نو راځئ دوستانو چې دا ویډیو سٹارټ کړو. نو ګران دوستانو، دې لپاره به تاسو یو اپلیکیشن ضرورت به وي. تاسو به راشئ پلی سټور ته. صحیح ده، کېدای شي اپلیکیشن تاسو ویم، خو لکه تاسو پلی سټور ته راشئ دلته تاسو ولیکئ پکس آرټ. دا پکس آرټ اپلیکیشن به تاسو پلی سټور نه انسټال کړئ. صحیح ده، خو ګران دوستانو تاسو خپل موبایل کې راشئ پکس آرټ اپلیکیشن به اوپن کړئ. دوستانو، تاسو څنګه خپل موبایل کې پکس آرټ اپلیکیشن اوپن کړئ، دلته تاسو سره پلس دا نشان ښکاري. تاسو د پلس په نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ. د پلس په نشان باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ، تاسو دلته لاندې راشئ. صحیح ده، دلته تاسو سره ښکاري د کلر بیک ګراوندز. په کلر بیک ګراوندز باندې به تاسو کلیک کړئ. دې نه تاسو یو بیک ګراوند سلیکټ کړئ. تاسو کو شین سلیکټ کوئ، خو تاسو به سپین بیک ګراوند په دې کې سلیکټ کړئ. نو ښه ګران دوستانو، تاسو سپین کلر څنګه سلیکټ کړئ، دلته تاسو را ټولز د آپشن ښکاري. تاسو دې ټولز پر آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. دې ټولز پر آپشن باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ، دلته تاسو را کراپ ښکاري. تاسو پر کراپ پر آپشن باندې کلیک وکړئ. د کراپ آپشن باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ، دلته تاسو را ښکاري د اسکوائر سایډ. تاسو دې اسکوائر سایډ پر نشان باندې کلیک وکړئ. اسکوائر سایډ چې د کم د یوټیوب د پاره اسکوائر د نو تاسو یعنی سلور ګوټ کم نشان یو تاسو سلیکټ کړئ. نو بیا تاسو راشئ دې لاټي پر بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ. دوستانو، تاسو په نیمه څنګه کلیک وکړئ، دلته تاسو راشئ او دلته تاسو را ټیکس دا بٹن ښکاري. تاسو دې باندې کلیک وکړئ. صحیح نه، په نیمه څنګه تاسو کلیک وکړئ، نو تاسو چینل چې کوم اولنې الفاظ ویني تاسو به هغه ولیکئ. خو ما دلته ټي ولیکو، زه اوس تاسو دلته لاټي کوئ. صحیح نه، تاسو په نیمه کلیک وکړئ. په نیمه څنګه تاسو کلیک وکړئ، دا به داسې برابر کوي. صحیح ده، کم لیکل چې کم الفاظ چې موږ ولیکو را نه ښکاري، تاسو دلته را کلر دا بٹن ښکاري. تاسو په کلر پر بٹن باندې کلیک کوئ او دلته تاسو دله سور کلر ورکئ. نو څنګه تاسو سور کلر ورکړئ، دا به داسې ښکاره شي. صحیح ده، تاسو به دا چې کوم دی نو دا به داسې برابر کوي. صحیح ده، خو ګران دوستانو، دا تاسو څنګه برابر کړئ، نو اوس به تاسو د چینل کوم اخري الفاظ وینئ، تاسو به هغه ولیکئ. بیرته به ټیکسټ راشئ او تاسو به اخري الفاظ ولیکئ. هغه تاسو څنګه ولیکو، بیرته به تاسو دلته اوکې کوئ او دلته به راشئ دیله او بیرته تاسو کلر ورکئ. صحیح ده، تور کلر به ورکئ. خو ګران دوستانو، دا به تاسو راسي برابر کوي. صحیح ده، دیو سور کلر ورکوي، د بل چې کوم نه تور کلر به ورکوي. چې تاسو برابر کول ته تاسو را لاټي را نشان ښکاري. تاسو بیرته راشي او د لاټي پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ. صحیح ده، تاسو پر من څنګه کلیک وکړو، نو چې کوم دا خالي ځګنان تاسو ښکاري، نو پرې کې به تاسو لیکل وکړئ په دې دوانو کې. صحیح ده، پرې ځګن کې به تاسو رالته راشي خپل نوم به یو ځل ولیکئ. صحیح ده، خپل چینل چې کوم تاسو نومي هغه تاسو رالته ولیکئ. نو ښه ګران عمر کوم، ما خپل چینل نوم ولیکو. صحیح ده، ټیکنیکل ابرار خان. تاسو بل راشي بیرته لاټي پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ. صحیح ده، پر من څنګه کلیک وکړئ، لیکل تاسو نه ښکاري، تاسو بل ته کلر بدلوي وته دلته تاسو بیرته سور کلر ورکړئ. صحیح نه، او تاسو راسي برابر کوي. دا لیکم د چینل نوم چې دا به تاسو راسي پیټ کوي. صحیح نه، دا به تاسو وړو کوي راسي. نو ښه ګران دوستانو، تاسو څنګه د چینل دا نوم داسې ولیکو، نو اوس چې د پاسه راکم ځګین ښکاره شو، نو تاسو به دلته پکې لیکل کوئ. که نه خو دلته تاسو چې رقم ټاپک وي هلته به یو څو الفاظ ولیکئ. مطلب دلته به زه ټیک ویډیو ولیکم. خو ګران دوستانو، دلته ما ټیک ویډیو ولیکو. صحیح ده، بیرته راشئ تاسو لاټي پر نشان باندې کلیک وکړئ. پر من څنګه کلیک وکړئ، لیکل چې کوم دی نو تاسو بیرته دلته راشئ او دله به کلر ورکئ. دله به تاسو کلر ورکئ، شین کلر به دلته تاسو ورکئ. صحیح نه، چې څنګه تاسو دلته کلر ورکئ، دا به تاسو راسي روټیټ کړئ، خپل ځګین ته به راسي برابر کړئ. خو ګران عمر کوم، چې تاسو څنګه دا لیکل په خپل لوګو کې وکړو، دا به تاسو راسي برابر کوي. بیرته راشي بیا به لاټي پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ. صحیح ده، تاسو لاټي پر نشان باندې څنګه کلیک وکړئ، تاسو بلته اخوا راشي، نو دلته تاسو دلته ښکاري د ډرا آپشن به تاسو ښکاري. تاسو د ډرا پر آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ. د ډرا په آپشن باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ، دلته تاسو را کلر ښکاري. تاسو به د کلر پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ. نو دوستانو، څنګه تاسو را کلر په آپشن باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو را شین کلر ښکاري. تاسو پرې باندې کلیک وکړئ. پرې باندې تاسو کلیک وکړئ، دا کلر چې کوم دا تاسو سور کړئ. صحیح ده، دا کلر تاسو راسي سور کړئ. نو دا تاسو څنګه سول کړئ، بیرته راشي پر کلر پر دغه باندې تاسو کلیک وکړئ. پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ، تاسو بلته راشي او په دې کم باکس چې تاسو پرې باندې کلیک وکړئ. پرې باندې څنګه کلیک وکړئ، ناکمه د ګول نشان چې تاسو ښکاري، تاسو پرې باندې کلیک وکړئ. پرې باندې څنګه کلیک وکړئ، دا لیکل به داسې غټ کړئ. صحیح نه، دا چې کوم دی اوس به تاسو دې نه دایره تاو کړئ، داسې تاسو لیدلی شئ. خو ګران دوستانو، دا دایره موږ راواغسته. صحیح ده، دا دایره چې کوم دی دا به تاسو د خپل لوګو چې کوم تاسو دن تاسو به دې نه داسې تاو کړئ. صحیح نه،
نو دا دایره چې کم دن دوستان دا به تاسو داسې هم پیټ کوي چې بیخي د کم دغه نه چې را دا دینه بار ونه وځي صحیح نه. نو دا یو لوګو دا تاسو اوس لیدای شئ څنګه زبردست لوګو زموږ تیار شو صحیح نه. نو بیرته به راشئ تاسو د پرې کم دا شین لاټي دا نشان چې تاسو ښکاري تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ صحیح نه. په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ تاسو کلیک وکړئ دوستان دلته به تاسو راشئ او د خپل لوګو چې کوم دا به تاسو سیو کړئ په خپل ګیلري کې صحیح نه. دا چې کوم لوګو دا به تاسو راسي سیو دوستان تاسو څنګه دا لوګو سیو کړئ دلته به تاسو راشئ بیرته په ټولز پر آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو پر کراپ پر آپشن باندې کلیک وکړئ په دې کې دا کم پالتو ځګنا نغلی دا به تاسو راسي کټ کړئ صحیح نه او تاسو راسي او کټ کړئ چې بلې څنګه تاسو کټ کو بیرته لاټي په نشان باندې کلیک وکړئ او یو پیر برا کوم لوګو چې تاسو جوړ کړل دا به تاسو سیو کړئ صحیح نه. دا تاسو په ګیلري کې چې کوم دن دا اوس سیو شي تاسو په ګیلري کې. نو خار ازي تاسو راکې لوګو په خپل ګیلري کې هم چې څنګه زبردست جوړ شو. ګران مرګ دا تاسو لیدای شئ موږ څنګه یو پروفیشنل او زبردست لوګو جوړ کړل. نو راځي چې اوس تاسو په خپل یوټیوب چینل باندې ولګو چې څنګه ښکاري. نو ګران مرګ زموږ چې راکم یوټیوب چینل له تاسو په خپل یوټیوب چینل اوپن کړئ صحیح تاسو کم چینل جوړ کړی وي ریګوټ کې چې راکم دغه ښکاري لوګو را نشان تاسو په هغه باندې کلیک وکړئ او بیرته براشي تاسو بلته پر یور چینل باندې تاسو کلیک وکړئ. نو څنګه تاسو په یور چینل باندې کلیک وکړئ دلته تاسو پر ایډیټ چینل باندې تاسو کلیک وکړئ صحیح دوستانو تاسو پر ایډیټ چینل باندې کلیک وکړئ پر ایډیټ چینل باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو را لوګو ښکاري نو تاسو پر هغه کیمرا پر نشان باندې کلیک وکړئ دلته تاسو چوز فرام یور چې کوم د ګیلري نه تاسو سلیکټ کړئ صحیح چوز فرام یور فوټو تاسو په ګیلري نه چې کوم لوګو ساز کړی او تاسو دلته دا کوم لوګو چې دا تاسو دلته سلیکټ کړئ څنګه تاسو سلیکټ کړئ دا تاسو راشي برابر کړئ بیا تاسو راشي او د سیو پر آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ صحیح نه تاسو براشي او د سیو پر آپشن باندې کلیک وکړئ. نو ګرانو مرګرو دا زمونږ یوټیوب باندې لوګو ولګي او سونه زبردست ښکاري تاسو لیدای شئ چې کومه ډېره یو مزیدار لوګو موږ د یوټیوب لپاره جوړ کړل صحیح نه. نو په ان شاء الله په سوانای ویډیو کې تاسو ته درخوایم چې په یوټیوب باندې چې راکم دویم تصویر لګي دي ته چینل آرټ ویل شي دا تاسو په خپل موبایل کې څنګه جوړوي دا تاسو په خپل یوټیوب چینل باندې بیا څنګه لګوي. نو تاسو را لوګو لیدای شئ سونه زبردست ښکاري په هغه طریقه باندې تاسو کولای شئ لوګو جوړ کړئ پری په خپل موبایل کې صحیح نه په هغه طریقه باندې لوګو جوړول ډېر آسان دي او تاسو هم په هغه طریقه باندې جوړ کړئ خپل یوټیوب چینل لپاره. نو ګران دوستانو پر نننۍ ویډیو کې هم دومره کو چې تاسو ویډیو خوښ ویډیو لازمي خپل مرګ سره شیر کړئ ویډیو لایک کړئ چینل ضروري سبسکرایب کړئ د الله په امان.